بل خبر درکو د کوہاٹ بیلا بیل سیمو سره تعلق لرونکي معذور خلکو خپل حقونو غوښتنې لپاره کوہاٹ پریس کلب مخې ته احتجاج کړی دی. د دوی وینا ده چې هر کال د خصوصي کسانو ورځ مانځل کیږي خو تر اوسه خصوصي کسانو ته په حقیقي توګه باندې حق نه دی ترلاسه شوی. دا وخت زموږ همکار طاهر رشید هلته موجود دی، تفصیل ته معلومو. جی طاهر رشید، تفصیل راکړئ په دې اړه. عزیز دا محل کوہاٹ پریس کلب مخه تا ولاړ ما پښا تاسو کته شي دا چې کم کوہاٹ بیل بیل سیمونه رغلی مازوران دي مختلف جسمانی اغوی رغلی دلته او نن به تاسو ته خبرو کوم چې نن 3 دسمبر یعنی پورا نړۍ کې د مازوري یا د مازورانو نړیواله ورځ منځل کیږي. د ورځ منځلو مقصد دا غاده چې کم مازور خلک دي د اغی پاړه چې کم دي اغی ته اغوی د حقوقو پاړه چې کم نه پوها ورکړي شي او په هغه باندې خبرې وکړي شي. خو نن د خلک رغلی د کوہاٹ بیل بیل سیمونه احتجاج کوي لګي او نن د غورس چې کوم دا د تور ورس پر توګه چې کوم منځي لګي. ما سره یو ملګری موجود دی، نه تاسو کوو چې نن چې په نړیواله کچا مزورانو ورځ منځل کیږي لګي دی د غورس په تور ورس ولې منځي لګي. ملګری نماز سره کم چې نه رغلی او نن دا سودا ورځ تور ورس پر ورځ ولې منځي لګي. خیره مننه. ما ته لوګو زله کوم سي دي کورم نه دی او پهاړ کې پتی کیږي خلک اتو کالونه مو دغه ورځ ډیسیبل ورځ منمو کړه 3 دسمبر مو دا منمو او به دې کې پېښور کې وګوري اسلام آباد کې وګوري په هر ځای کې وګوري دغه په لحاظ سره کوټ بالکل پاتې دی، یتیم دی، هیڅ نه ملويږي. تیرې پیرې مو چې کومه ورځ منو کړی و 3 دسمبر نو هغه کې مو ته غټ غټ لنونه شوی انجوګانو له طرفه سوشل ویلفیئر طرفه ضیاء الله مو ته 20 لکه هغه کړی و دا اعلان کړی و په اعلاناتو پورې موجود شي کولی کچری وشولې هر څه پکې وشول ډیر څه مو وکړو مړې تړې مو وکړې خو دې هر څه ته مو مجبور کړو. اوس به مو ان شاء الله په روډونو باندې روزو چې نه روزو مو ته هسپتال کې نشو ایډمیټ کېدلی. ولې نشو ایډمیټ کېدلی؟ هلته مو ته فیسیلیټیز نشته دي، هیڅ فیسیلیټیز نشته. باتروم ته نشو تللی، هلته باتروم کې ویلچیر نه نوځي، کموډ چیر نشته دي او لکه هوټل ایشوالې پلازیش وې مو هیڅ چتن واډ کې بالکل متذ ګرځي دوه سر چانس نشته لري زمو بار و ګرځو غي انداد خو لګل بوله ری خبره ده. ډیره مشکله ډیره مننه. السلام علیکم. جی د دې وینا دا چې همیشا چې کل هم د غورز منځل کیږي نو د پورز باندې مختلف سیمینار کیږي، فوټو سیشنز کیږي، مختلف دعوې او وعدې کیږي خو حقیقت کې د دې اسم نه ملويږي او د وسره وتی دي دې غواړي چې څوره پر دې تخپل نوې ترلاسه شوی دوی به د احتجاج جاری وي.